دیر بالا نه دو نور ماشومان هم بیدره کې شوي دي. تیرو ورځو کې د شرینګل ساونې نه د یو ځوان مړی ترلاسه شوی و. د ماشومانو په بیدرکۍ د هغې مور او پلار سخت پریشانه دي. د بیدرکه شوو ماشومانو رشته دارو او مور پلار د چارواکو نه غوښتنه کړې ده چې کوزده کې د ماشومانو د بیدرکۍ نوټس واخلي او زر تر زره د هغې د بازیاب کولو لپاره اقدامات وکړي.